السلام علیکم سټوډنټانو په نن په ویډیو کې به ان شاء الله موږ د فیمیل ریپروډکټیو سیستم حوالې سره خبره کوو. دا د مدیحه سلیم چې کوم دا پی پی ټي ده او ډو یونیورسيټي اف هیلث ساينس چې کوم دی دا پی پی ټي ته ده. خیره نو ان شاء الله موږ به په دې باندې نن خبره کوو. امید لرم چې تاسو به دې ویډیو ان شاء الله ډېر بھرپور فائدہ اخلئ. نو مخکې ټولو پیله چې موږ په دې کې وګورو اوبجیکټیو دي چې اوبجیکټیو زموږ سره څه کېدای شي دا یونټ چې ختمیږي د دې نه پیله ان شاء الله تاسو دا چیزونه زده کړي. د فیمیل ریپروډکټیو سیستم حوالې سره به تاسو ډیفاین کولی شئ چې فیمیل ریپروډکټیو سیستم آیا دی څه شي یا کیټیګرایز د فیمیل ریپروډکټیو ارګنز انټو اسینشیل ارګن اور اسیسری ارګن. مطلب چې د فیمیل ریپروډکټیو ارګنز چې کوم دي په هغې کې اسینشیل کم ضروري ارګنز دي هغه کم دي او چې کوم اسیسری ارګن دي مطلب چې ډېر ضروري نه دي لیکن په دې کې اهم کردار ادا کوي. نو هغه ارګن به تاسو ان شاء الله بیا کیټیګرایز کولی شئ مطلب کې پہچان به د هغې تاسو ته وشي. بیا به ډسکس د لوکیشن اینڈ سټرکچر اف فیمیل ایکسټرنل جینیټیلیا ولوا. په دې کې به د فیمیل ایکسټرنل جینیټیلیا مطلب چې عارضي طور په بار نه تاسو ته څنګه د فیمیل ریپروډکټیو سیستم وغیرہ چې تاسو د بار نه څنګه ښکاري هغې ته موږ ولوا وایو. د هغې سټرکچر حوالې سره به تاسو ته پته ولګي او د هغې لوکیشن حوالې سره به تاسو په دې کې ان شاء الله زده کوئ. ډسکرایب د لوکیشن سټرکچر اینڈ فنکشن اف د فیمیل انټرنل جینیټیلیا. د فیمیل هغه ایکسټرنل چې کوم د جینیټیلیا جدا ده او انټرنل چې کوم د جینیټیلیا کوم ده هغه جدا ده. نو د انټرنل حوالې سره هم تاسو ته پته ولګي چې په انټرنل به دې کې د دې کې مطلب کې سټرکچر یې څنګه دی د هغې فنکشن څنګه دی او د هغې نه علاوه د هغې لوکیشن مطلب کې په کوم ځای کې څه شی کوم ارګن چې کوم دی موجود دی دې حوالې سره هم تاسو ته په دې ویډیو کې پته ولګي. ډسکس د فیمیل ریپروډکټیو سایکل اوویرین اینډ مینسټرل. د دې نه علاوه فیمیل ریپروډکټیو چې کوم سایکل دی هغه به موږ په دې کې ډسکس کوو. هغې ته چې کوم دی اوویرین ویل کېږي یا د دې علاوه مینسټرل پیریډ چې کوم دی هغه دې ته علاقه پیریډ وغیرہ دې ته ویل کېږي. نو دا په دې اوبجیکټیوز جو اوس به موږ خپله ویډیو د دې ځای نه آغاز شروع کوو ان شاء الله. د فیمیل ریپروډکټیو سیستم حوالې سره پهله موږ د ډیفینیشن وغیرہ وګورو چې فیمیل ریپروډکټیو آیا د فیمیل ریپروډکټیو سیستم دی څه شي. د فیمیل ریپروډکټیو سیستم از د ګروپ اف ارګنز دیٹ ورک ټوګیدر ټو انیبل ریپروډکشنز پریګننسي اینڈ چایلډ برث. فیمیل ریپروډکټیو سیستم چې کوم دی دا یو ګروپ په شکل کې ارګنز دي مطلب کې دا ارګنز چې کوم دي دا یو ګروپ په شکل کې کار کوي. دا مطلب کې ورک ټوګیدر دا په یو ځای په ګروپ په شکل کې کار کوي. د هغې نه بعد چې کوم دا ریپروډکشن کار کولی شي مطلب کې د یو ماشوم پیدا کولو دغه کار کولی شي. د دې نه علاوه پریګننسي مطلب کې پریګننسي وغیرہ هم په دې کې کېږي مطلب کې فیمیل ریپروډکټیو سیستم په دنده او د دې نه علاوه چایلډ برث کوم پروسس وغیرہ دا هم د دې فیمیل ریپروډکټیو سیستم په ذریعه باندې کېږي. د دې نه علاوه اټ آلسو ریپروډیوس فیمیل 6 هارمون انکلوډینګ ایسټروجن اینڈ پروجسټیرون. د دې نه علاوه چې کوم د فیمیل ریپروډکټیو سیستم چې کوم دی هغه د فیمیل چې کوم 6 هارمونز دي هغه هم پروډیوس کوي. په هغې کې ایسټروجن او پروجسټیرون چې کوم دی دا دوه هارمون راځي. فیمیل ریپروډکټیو مزید چې موږ وګورو د ارګن اف د فیمیل ریپروډکټیو سیستم انکلوډ د اووریز مطلب کې د فیمیل ریپروډکټیو سیستم چې کوم دی کنه په هغې کې اووریز راځي. اووریز د فیمیل ګوناډز دي. ګوناډز مطلب کې د فیمیل چې کوم ګوناډز دي هغې ته اووریز ویل کېږي او د میل چې کوم ګوناډز دي هغې ته ټیسټس ویل کېږي. صحیح شوه. د یوټراین فیلوپین ټیوب اور اوویډکټ. فیلوپین ټیوب یوټراین فیلوپین ټیوب هم ورته ویل کېږي یا فیلوپین ټیوب شارټ کټ ورته ویل کېږي یا د نه علاوه اوویډکټ هم دې ته ویل کېږي. ډکټ مطلب یو پاتوی ده یو لاره ده او مخته مزید په موږ په دې باندې ان شاء الله بیا خبره کوو. د یوټرس د وجاینا یوټرس او وجاینا حوالې سره مطلب کې په دې کې کم چیزونه فیمیل ریپروډکټیو سیستم کې څه راځي دا ټول هغه ارګن چیزونه ته مینشن کړي دي. اینډ ایکسټرنل ارګن ویچ آر کلیکټیولی کال د ولوا اور یوډینډیم وغیرہ دې ته ویل کېږي. مطلب کې ایکسټرنل ارګن چې کوم ته مخامخ کاري کنه هغې ته موږ ولوا ویل کېږو. په انګلیش کې ورته ولوا ویل کېږي یا د دې نه علاوه یوډینډیم ورته دې ته ویل کېږي. نو دا ارګن حوالې سره خبره به دې کې شوې. دا به ون بای ون ان شاء الله مخې ته ټینشن مه اخلئ. دا دې کې مزید موږ بیا خبره کوو. د مین میموري ګلینډ آر کنسیډرز پارټ اف بوث انټیګومیټري سیستم اینډ د فیمیل ریپروډکټیو سیستم. دې کې میموري ګلینډ وغیرہ چې کوم راځي کنه دا کنسیډر کېږي چې دا ته انټیګومیټري سیستم د دې پارټ هم دی او د دې نه علاوه د فیمیل ریپروډکټیو سیستم چې کوم دی دا د دې پارټ هم دی مطلب کې دا د دواړو پارټ دی. اوس به موږ خبره کوو د دې سټرکچر حوالې سره مطلب کې فیمیل ریپروډکټیو چې کوم پوره سټرکچر دی دا تاسو په دې ډایګرام په ذریعه باندې تاسو وګورئ چې په دې کې د ټول مین چې کوم کار دی کنه دا اووري دی. اووري به تاسو زیات ځان سره ساتئ او دې ته فیلوپین ټیوب یا اوویرین فیلوپین ټیوب چې کوم وختي خبره وکړه دا دې ته ویل کېږي. مطلب چې دا کوم لاره تل په دې باندې مزید نور خبره کوو خو دا فلحال تاسو یو سټرکچر حوالې سره وګورئ. دې نه علاوه چې دا کوم مخامخ دی کنه دا تاسو د یوټرس مطلب کې ښکاره کېږي. یوټرس کې بیا دوه پارټه دي. انډومیټریم چې کوم دی
انټرنل چې کوم دنده پارت کوم دنده لیئرز طرف تی کدي کنه هغه ته انډومیټریوم ویل کیږي او د بار د مسکولر لیئر چې تاسو کوم خاري کنه دیتا مایومیټریوم ویل کیږي او د دې علاوه سروکس ته په دغه کې یوټرس په اند باندې سروکس ته او لاست کې چې کوم راځي دا وجاینا وغیرہ راځي. نو دا سټرکچر به تاسو د ځان سره په ذهن کې یاد ساتئ او د دې نمونه چې یاد کړئ دا ډېر راخی. د دې فنکشنز د فیمیل ریپروډکټیو سیستم چې کوم دی آیا د دې فنکشنز د دې کار سره نو دا به اوس موږ په دې کې ډسکس کوو. د اووریز پروډوس سیکنډري اوسایډز اینڈ هورمونز انکلودینګ پروجسترون اینڈ ایسټروجن فیمیل سیکس هورمون انهبین اینڈ ریلیکسین. اووریز چې کوم خبره وکړه شاته به د واپس راوګماو کوم چې دا اووریز چې کوم دی د دې کار سره اووریز چې کوم دی دا کوم دی پروډوس کوي سیکنډري اوسایډ مطلب کې اوسایډ چې کوم ایگز وغیرہ دی دا ریلیز کوي او د دې علاوه دا هورمونز وغیرہ ریلیز کوي چې پاره کې پروجسترون او ایسټروجن راغل دی دا هغه ته فیمیل سیکس هورمون ویل کیږي صحیح دی دا انهبین او ریلیکسین کار وغیرہ کوي دا مخ ته مزید خبره کیږي په دې باندې. د یوټراین ټیوب ترانسپورت as secondary oocyte to the uterus and normally are the site where fertilization occur. دا واپس فشات راغلم د دې کې موږ اووري خبره وکړه دا اوس فیلوپین ټیوب حواله سره خبره کیږي چې د ته یوټراین ټیوب ویل کیږي فیلوپین ټیوب ویل کیږي صحیح شو چې دا کم دی یو لار ترانسپورت مطلب کې دا چې کوم سیکنډري اوسایډ وغیرہ چې کوم هغه نه ایگ ریلیز شي کنه دا لپاره یو لارم هویا کوي یوټرس پوري مطلب کې بدیزه کې اوس ایگ ریلیز شو کنه د دې نه بدا پورا یو پروپر لار ورکوي یوټرس د لپاره چې مطلب هغه ایگ په دې باندې ټریول وکي او دلته راشي. نو دا یو لار ورکوي او د دې نه علاوه نورمالي ار د سایت ویر فرټیلایزیشن او کړ یا د دې نه علاوه چې کوم دی بدی کې فرټیلایزیشن چې کوم دی کې فرټیلایزیشن عمل چې بدی فیلوپین ټیوب کې کیسي د دې نه ایگ ریلیز شي راشي او د وجاینا په ترو باندې چې کوم دی د میل سپم وغیرہ راشي نو په دې ځای کې بیا چې کوم دی عمل کیږي مطلب کې کوم فرټیلایزیشن وغیرہ دی ته ویل کیږي صحیح شو. د دې نه علاوه دا مخکې نورم ډیسکس کوو خو دا خو فعال عارضی تاسو له یو د کوم دی فنکشن حواله سره خبره کوم. د دې علاوه د یوټرس از د سایت اف د امپلانټیشن اف د فرټیلایزډ اووم یوټرس چې کوم دی د باندې هم مخې ته خبره کیږي خو د یوټرس چې کوم دی مین کار دی کنه امپلانټیشن مطلب چې کوم فرټیلایزیشن بره وشو فیلوپین ټیوب کې یوټراین ټیوب کې چې کوم فرټیلایزیشن وکړو هغه به چې کوم راشي کنه अब یوټرس تر شي په یوټرس کې به امپلانټ شي په هغه کې مطلب کې شروع شي دا مخې ته پروسس په شروع شي مطلب کې ماشوم رغیدل په هغه کې شروع شي ډیولپ اف د فیټس ډیورینګ پریګننسي اینڈ لیبر او د مطلب کې پریګننسي والے سره خبره به کړل چې ما ماشوم ته کوم مور په خېټه کې هغه ته فیټس ویل کیږي دا غي ډیولپمنٹ پاره کې فرټیلایزیشن نه بعد شروع شي لکه ماشوم برغیدل شروع شي او هغه فیمیل چې کوم دا هغه ته پریګننسي بیا مطلب کې هغه پریګننټ شي او دا غي نه بعد هغه لیبر کوم پروسس ته په دې ذریعہ باندې یوټرس کې کیږي صحیح شو. د وجاینا ریسیو د پینس ډیورینګ سیکشوال انټرکورس اینڈ از ا پیسج وے فور چایلډ برث. د وجاینا والی سره خبره کړل وګوره د یوټرس خبره مونږ وکړه د علاوه اوس د وجاینا راغله صحیح ده د وجاینا خبره کړل چې وجاینا چې کوم د ریسیو کوي پینس مطلب کې د میل چې کوم سیکس دغه دی کنه ریپروډکشن کوم سیستم دغه والی سره دی هغه موږ د پهله ویډیو کې خبره کړو چې پینس د ریسیو کوي مطلب کې د ذریعہ باندې پینس دغه کیږي او خپل سپم وغیرہ پینس په ذریعہ باندې کوم میل دی هغه په دغه ځای کې ور خارج کی ور پریدي او د علاوه چې سیکشوال انټرکورس په ذریعہ مطلب کې دا خبره وشو صحیح او دا غین علاوه د ماشوم د پاره چایلډ برث د پاره کله ماشوم کیږي نو دا یو ذریعہ ده یو لار ده صحیح ده وجاینا دوه کارونه دي ټول په دا پینس چې کوم دا ریسیو کوي د علاوه ماشوم نه یو لار مهیا کوي مطلب کې کله ماشوم کیږي په دې لار باندې ماشوم بیا دنیا ته راځي. د دې علاوه میموري ګلینډ حواله سره خبره وکړو. میموري ګلینډ سینتھسایز سیکریټ اینڈ ایجیکټ ملک فار نوریشمنٹ اف د نیو بورن مطلب چې کله ماشوم مو شو دا غي لپاره میموري ګلینډ کار سره دا سیکریټ کوي څه شي سیکریټ کوي ملک سیکریټ کوي او ایجیکټ کوي مطلب کې د ماشوم چې کله نه ماشوم مو شو دنیا ته راغی دا غي نوریشمنٹ د لپاره چې کوم خوراک وغیرہ د میموري ګلینډ مطلب کې تیاریو. اوس ون بای ون یو دغه ډسکس کوم. دا اوس اووریز د ټولو په اووریز حواله سره رالو چې د اووریز ویچ ار د فیمیل ګونرز ار پیئر گلینډ دیٹ ریزمبل ټو ان شیلډ آلمنډ ان سایز اینڈ شیپ. د دې حواله سره اوس فیمیل ګونرز حواله سره خبره شوې ده چې کم اووریز دی اووریز څنګه تاسو ته په پیله تصویر کې مخ بیا به کرا شو دا چې کم اووریز دی کنه د پیر په شکل کې دی پیر مطلب یو دا دی یو دا و دي صحیح شو پیر شکل کې خبره شوې چې پیر ګلینډز دي دا ګلینډز دي شي شو د دې علاوه ریزمبل ټو د انشیلډ آلمنډ کوي دغه ته بادام په شانتي دغه سایز دی او شیپ دغه په شانتي دی صحیح شو دے ار هومولوګس ټو ټیسټس د ټیسټس په شانتي دی مطلب کې دا هومولوګس مطلب دغه ته لیکيږي چې دا ټیسټس چې څنګه دي دغه په شیپ کې دام دغه رغشوي دي صحیح شو ایچ اووري کنسیسټ اف په دې یو اووري کې دا چیزونه په دې باندې رغشوي د اووري صحیح شو دغه کې جرمینل اپیتیلیوم راځي
راځي، ټونیکا البوجینیم راځي او اوویرین کورټکس راځي او اوویرین میډولا. اوویرین میډولا چې کوم دی د انټرنل کورټکس به د شغله دا غینه بر لیر شي، دا غینه البوجینیا شي او جرمینل اپیتیلیوم. دا ټول مطلب کې 1 بای 1 چې کوم دی لیرز یې پکې ورکړل په دې ټولو باندې چې کله دا څلور باندې په یو ځای شي نه دین یو اوریز رغه شي. صحیح شو. اوری مخې ته کار اوس پکې ورکړل چې فیمیل آر بورن with all of the eggs they will ever produce. فیمیل چې کله لکه ماشوم وشي، فیمیل ماشوم چې کله وشي دا چې کله پیدا شي نو د دې په جسم کې چې څومره ایگز وغیرہ دي کنه چې مخې ته کم مطلب کې بیا دا منسټریشن په ذریعہ باندې دغه کیږي کنه دا یو ریلیز کیږي، دا د پیل نه د دې په جسم کې موجود دي. مطلب کې څنګه ماشوم وشو چې څومره ایگز د دې په جسم کې اخ کومره به دا مخې ته دغه کوي مطلب کې پروډوس کوي، د علاوه نور نشي رغولای. مطلب کې په جسم کې چې کم د پیل نه دغه ایگ موجود وي. ovaries alternate the release of egg each month. ovaries چې کوم دي کنه دا دوه ovaries دي دا الټرنیټ کوي، مطلب کې چې په یو پیری باندې دا دوباره شاته رام په یو پیری باندې چې د دې په یو میاشت کې د دې نه ایگ ریلیز شو، په بلې میاشت کې د دې طرف نه دي الټرنیټ مطلب دا یو بل خلاف کار کوي، کله به یو ایگ ریلیز کوي کله بل ایگ ریلیز کوي، نو دې کار شوري. like testis the testis په شان دي د ovaries produce hormones estrogen. ټیسټس چې کوم وو د هغې ټیسټوسټیرون هارمون ریلیز کولو او اوریز چې کوم دي د فیمیل ګونیرز دي نو دا فیمیل هارمون ریلیز کوي چې هغې ته موږ ایسټروجن ویلی کېږو. دیز ریلیز اف د اووا از کالډ اوولیشن. او دا چې کله اووا مطلب کې کوم ایګ ریلیز کي هغې پروسس ته چې کوم دی اوولیشن ویلی کېږي. صحیح شو. دا دوباره یو تصویر ورکړلی په دې باندې به انشاءالله موږ ټایم نه ضایع کوو. دا چې تاسو الریډي په هغه شاته دغه کې وکړو، خو بیا هم یو پیره په دې کې وګورو، دې کې ځکه فیمبریای پکې زیات دغه ورکړلی نو فیمبریای به پکې وګورو. د ټولو پهله دې کې موږ اووري باندې خبره وکړه. صحیح ده. اووري نه چې کله ایګ ریلیز شي نو دا فیمبریای هغه ایګ ریسیو کوي او د یوټرین ټیوب په ذریعه باندې داسې د یوټرین ټیوب په ذریعه باندې دا یوټرس ته ورسي. یوټرس کې بیا چې کوم ماشوم عمل شروع نو ماشوم رخ شي او که نه د هغې نه بعد سروکس په ذریعه وجاینا په ذریعه باندې د جسم نه د وینې په شکل کې بار راوځي. هغه به موږ مخکې ته ډسکس کوو. او دا تاسو یو شیپ دا یو یاد وساتئ. اوس راځي د یوټرین ټیوب. یوټرین ټیوب دې ته ویل کېږي. صحیح شو. دا یوټرین ټیوب به اوس خبره کېږي. دا دواړه طرف زه یو طرف باندې بار بار ماوس دغه کوم دا مطلب نشه موږ د یو طرف خبره کوو. صحیح ده. د دواړو طرف خبره شوي. یوټرین ټیوب چې کوم دی فیمیل هیو ټو یوټرین فیلوپین ټیوب. دې ته فیلوپین ټیوب هم ویل کېږي. مطلب کې د فیمیل کې چې کوم دي دا دوه دي، تاسو ته الریډي یو دا یو طرف ته دی یو بل طرف ته. صحیح شو. اور اوویډکټ دیٹ ایکسټینډ لیټرلی فرام یوټرس. اوویډکټ هم دې ته ویل کېږي یا د اوویډکټ د دې نه علاوه مطلب کې دا ایکسټینډ لیټرلی فرام یوټرس، مطلب کې د یوټرس پورې دا رارسي. د اووري نه دې نه دا شروع دي او دا یوټرس سره چې کوم دی کنیکټ دي. صحیح شو. دواړه طرفه دوه دي. فیلوپین ټیوب هم دې ته ویل کېږي، یوټرین ټیوب هم. دا بار بار د ځکه یم چې دا نومونه یاد وساتئ. دا کله نه کله په ام سی کیوز په شکل کې دغه چیزونه راشي چې د یوټرین ټیوب چې کنه سیکنډ نوم څه دی یا دغه شان ام سی کیوز ترې رغېږي. The tube, which measure about 10 centimeter 4 inch long, lie between the fold of the broad ligament of the uterus. The uterus مطلب کې په مینس کې دا لای کېږي، مطلب کې یوټرس د دو په مینس کې دی. صحیح شو. یوټرس د دو په مینس کې دی او دواړه سایډونو ته دغه شانتي فیلوپین ټیوب دی یا یوټرین ټیوب دی. او د دې لینث حوالې سره کوم خبرو کو په انچ حوالې سره چې خبره کېږي نو 4 انچ دی او که سنټي میټر حوالې سره خبره وکړي نو 10 سنټي میټر دی. دا دغه هم تاسو یاد ساتئ. صحیح شو. دا لینث دی یاد ساتئ. They provide a route for sperm to reach an ovum and transport secondary oocyte and fertilized ova from the ovaries to the uterus. دا پکې دا خبره کړله مطلب کې چې کله پینس په ذریعه باندې کله مطلب کې پینس دغه شو او هغې نه سپم دغه شو خارج شو یوټرس په ذریعه باندې په دا یوټرین په ټیوب په لاره باندې یو پاتوی ولا ورکړله په هغې باندې به دا ټرانسپورټ کېږي. د اووا سره چې کوم دی هغه به فرټیلایز کېږي، مطلب کې د هغې سره به میلاویږي او که د هغې سره میلاو نه شو نو دا یو مطلب کې یو پاتوی د یو لاره ورکولی کېږي. صحیح شو. او د دې علاوه اووریز ټو د یوټرس او مطلب کې اووري چې کله یو اووا ریلیز کېږي کنه نو هغه د یوټرس پورې د دې په لاره باندې راځي. د دې علاوه مزید مخکې ته کنټینیو کړل چې دا فنل شیپ پورشن به دې کې اوس دغه ورکړلی. صحیح. دا فنل امپیولا او ایستمس دا به ځان سره یاد ساتئ چې د فنل شیپ پورشن of each tube called infundibulum. It end finger like projection called fimbriae. فنل شیپ دې ته فنل شیپ ویل کېږي. فنل شیپ په شانتې دی او each tube called infundibulum. دې ته ادوانه ته چې کوم دی لکه مطلب جدا جدا چې کوم ویل کېږي infundibulum ویل کېږي. دا فنگر لایک پروجیکشن په شانتې اوس په شاته ډایګرام دوباره راوړو. دا چې کوم تاسو ته ما ویلو چې دا به یاد ساتي نو دا فیمبریاي دي. صحیح دی. او فنگر لایک پروجیکشن په شانتې دي. صحیح شو. دې ته فنل شیپ ویل کېږي او انفندیبیولم ویل کېږي. د دې نه علاوه بیا چې کوم دا
ها مزید کما د خو د لار راغله د توسول کیږي د امپکی ګورو د امپیولا د ته امپیولا ویل کیږي اف د یوټراین ټیوب از د وایټست لونګست پورشن چې کوم لونګست مطلب کې غټ پورشن د د ته امپیولا ویل کیږي او د ایستمس اف د یوټراین ټیوب از د مور میډیل شورټ narrow thick wall portion that join the uterus ها ایستمس اوس کوم دغه طرف د پورشن چې کوم د ته ایستمس ویل کیږي او دا الریډي پدې کې ډایګرام کې نوم ورکړل چې د ته فیمبریای ویل کیږي صحیح د په میس کې چې کوم پاتې شو هغه ته امپیولا ویل کیږي نو دا د یو پورا یوټراین ټیوب چې کوم د درې نمونه دي صحیح په دې نمونه باندې ډیوایډ شوی دا هم یاد ساتئ ها مخه ته یوټرس حواله سره یوټراین ټیوب حواله سره چې کوم د خبره ختمه شو اوس یوټرس حواله سره شروع شوی دا د یوټرس serve as part of the pathway for sperm depositions in the vaginal to reach the uterine tube ها دا هغه خبره کړل چې دا یو پاتوی چې کوم دی ورکی سپم د پاره چې کله سپم چې کوم دی په دې لار باندې دغه تورسي یوټراین ټیوب په ذریعہ باندې دغه سره اکثر ملاو شي او فرټیلایز شي صحیح شو دا یو لار ده it also the site of implantation of the fertilized ovum development of fetus during pregnancy ها د پریګننسي په دوران باندې مطلب کله او فرټیلایزیشن وشي نو په دې کې چې کوم پریګننسي پورا عمل له اپ دغه یوټرس کې کیږي په دې کې امپلانټ شي امپلانټ مطلب په غزه کې هودل شي یا په دې کې د دې نیوروشمنت وغیرہ مخه ته کیږي during reproductive cycle when implantation doesn't occur the uterus is the source of menstrual flow ها چې کله مطلب کې د دې علاوه فرټیلایزیشن وغیرہ داغه ونه شو مطلب کې یو ایک دا غزه تر ورسېدو او سپم دغه سره ملاو نشو نو دغه نه بعد کله امپلانټیشن دغه ونه شو مطلب کې پریګننسي ونه شو پریګننسي نه علاوه بیا په دې ایک باندې سره مخ ته کیږي د دې menstrual flow په ذریعہ باندې دغه یوټرس نه دا بار کیږي صحیح شو دا درې خبرې پدې کې شي ها situated between the urinary bladder and rectum situated between مطلب کې between د دې دوه په مینس کې د urinary bladder او د rectum د دې دوه په مینس کې د یوټرس ته صحیح شو مطلب کې urinary bladder چې کوم د دې بره طرف ته راځي او rectum چې کوم د دې لاندې طرف ته راځي او د دې دوه په مینس کې چې کوم د یوټرس ته the uterus is the size and shape of an inverted pear وغیرہ کېږي یہ چې کوم د ناشپتی به ته ویم چې ناشپتی په شانتي مطلب کې ناشپتی چې کله الټه کې د هغې په شیپ باندې دی صحیح شوه it is about 7.5 سینټیمیټر یا 1 انچ نو 1 انچ لحاظ سره دی ورکړی 1 انچ خو ته خیر نه راځي زیات راځي خو دې کې غلط شوی دی 7.5 سینټیمیټر چې کوم دی دا راځي دا تقریبا 3 انچ پورې راځي 3 انچ د دې سایز دی دې کې دا مسټیک شوی دی صحیح دی anatomically subdivided of the uterus include anatomically was the uterus چې کوم دی لارې څنګه فیلوپین ټیوب هغه جدا جدا نمونه ورکړي دغه شان د یوټرس ته was جدا جدا نمونه ورکړي دي سب ډیوایډ کړي مطلب کې ډیوایډ کړي دي the dome shaped portion superior to the uterus uterine tube called fundus the dome shape څه ته ویل کېږي تاسو دغه کې راغلو ما دا د دې ډوم شیپ ته صحیح ده دا کوم چې کله اوچت شیپ ته کنه د ته فندس ویل کېږي صحیح شو د دې جدا جدا نمونه دي د اوس مون خبره کوم چې دوم شیپ کوم هغه ته فندس ویل کېږي او دا ټیپر سنټرل پورشن کال د بوډي د مینس کې چې کوم پارت ته کنه سنټرل پارت ویل کېږي چې مینس کې پارت ته هغه ته مونږ بوډي ویلې وایو اینڈ د انفیریयर نیرو پورشن کال د سرویس او د دې لاندې چې کوم پورشن دی کنه هغه ته مونږ سرویکس ویل کېږي دا شاته دوباره دا نیرو پورشن د دې راځي شي د دې ته مونږ چې کوم دی سرویکس ویل کېږي د دې علاوه دا په مینس کې چې کوم رااله دا بوډي شو او دا بر سیر چې کوم دی دا فنډا شو all over چې دا ټول په یو ځای کې کنه دې ته مونږ یوټرس وایو صحیح شو Then allow between the body of the uterus and cervix is the isthmus constricted region 1 centimeter 0.5 inch long ها په دې کې بیا isthmus دغه ورکړی چې دا 1 سنټیمیټر دی یا 0.5 انچ کم دی دا لونګ وي صحیح د سروکس والا سره سروکس اف د isthmus ورکړل صحیح د هغې ځای کم بالکل نری ځای دی که نه دا په دې ته تقریبا دا 0.5 انچ راځي صحیح شوه the interior of the body of the uterus is called uterine cavity interior ویل کېږي دنده طرف ته چې کوم کیویټي د خالي سپیس پاتې کېږي که نه هغې ته یوټراین کیویټي ویل کېږي صحیح شوه
ها د دې نه بعد ورځي ولوا چې کوم دی د ایکسټرنل پارت راځي په دې کې اوس خبره کیږي د ټرمز ولوا اور یوډینډیم ریفر ټو د ایکسټرنل جینیټلز اف د فیمیلز د بار نه ارزي مخامخ چې تاسو کوم د فیمیل د غخکاری کنه مخامخ اورګن خکاری هغه ته مونږ ایکسټرنل جینیټل ویل کیږي یا شورت فارم چې هغه ته کوم دی ولوا ویل کیږي یا د دې نه علاوه یوډینډیم ویل کیږي نو درې وانه چې لکه خو د کم طرف نه مونږ سیند وخت یو مطلب راځي صحیح خو دا نمونه به تاسو ځان سره یاد ساتئ ها په دې کې بیا جدا جدا پورشن دا به مو خبره کو انټیریور ټو د وجینل اینڈ یوټرین اوپننګ از د مونس پیوبس دا مخه تصویر راځي په هغه به تاسو ان شاء الله بیا پوه کوم چې مونس پیوبس کم ځای ته ویل کیږي مونس پیوبس د ټولو نمبر کم ځای کې چې هیر ای کنه هغه ځای ته مونس پیوبس ویل کیږي فرام د مونس pubic to longitudinal fold of the skin and the labium majora مخامخ چې کوم تاسو تخکاری کنه دیتا د دوه فولډونه په دې کې دیتا بهر نه چې کوم ګوري کنه labium majora ویل کیږي او د دې دند چې کوم دی د نور فولډونه هغه ته labium minora ویل کیږي څه شو هغه سمال سکن تغی کنه فولډ دی اته labium minora ویل کیږي او د نه علاوه کلایټوریوس بر دانی په شکل کې چې کوم دی موجود دي هغه سمال سلندریکل ماس یې یو مړو کې غونډه ماس غوندي او اریکټایل ټیشو اینڈ نروز په دې کې ډیر زیات نرو ورغل نروز چې کوم دی هغه موجود دي د لاسه د ته معمولی غونډه ټچ سنسیشن وغیرہ چې د کېږي نو دا ډیر زیات اریکټ کېږي صحیح شو خا ویسټیبیولر بارتورین ګلینډم په دې کې موجود دي دا نمونه تاسو ځان سره یاد ساتئ ها perineum څه ته ویل کېږي د perineum is the diamond shape area medial to the thigh and buttock of the female د فیمیل تای او بټک په مینس کې چې کوم ډایمنډ شیپ ته کنه د تم پیرینیم وایو صحیح شو د اټ کنټین ایکسټرنل it contain external genitals and anus external genitals او anus چې کوم دی دا کنټین کوي په دې کې مطلب دا پورا پورشن چې کوم دی دا پورا پورشن حواله سره د کې پیرینیم ایریا چې کوم دی دا پورا پورشن ته ویل کیږي اوس څنګه موږ خبرو کا مونس پیوبس دا ټول بر چې کوم دا زیاده کنه د مونس پیوبس ویل کیږي د علاوه سلندریکل کوم وړو کې تاسو ما دانه ون شیپ وي سلندریکلی دا د کلایټورس په دې کې ډیر زیات نروي او دا ډیر ایزلی د کې سنسیشن وغیرہ ولکه ډیر زیات محسوس کیږي د دې نه علاوه لیبیم مایجورا چې کوم دا برانی چې کوم دو فولډ دي کنه ته لیبیم مایجورا ویل کیږي او لیبیم ماینورا دي کې دا دندنی دو فولډ راغلو صحیح شو او یوټراین چې کوم د اوریفیسس چې کوم دا سوراخ ته وي ولکه یوټراین اوریفیسس چې کوم کې ماشوم دی کوم دغه یوریترل اوریفیسس چې کوم د یورین حواله سره د بر چې کوم دغه د یورین وغیرہ پاس کوي او د دې علاوه د مینس کې چې کوم هول د توجاینه لکه د په ذریعہ باندې کوم ماشوم عمل وغیرہ چې کوم چیزونه موږ وخت ډیسکس کړو پاغه باندې کی او د علاوه لاس کې چې کوم د انس ته بده باندې سټول وغیرہ پاس کیږي صحیح شو دا سټرکچر به تاسو ځان سره یاد ساتئ سمری اف د هومولوګس سټرکچر اف د فیمیل اینڈ میل ریپروډکټیو سیستم دا یو شورت ونه سمری ورکړل د چیزونو نمونه بکی یو بل سره کمپیر کړل چې دا تاسو څنګه یاد ساتئ فیمیل سټرکچر او میل سټرکچرز حواله سره ورکړل چې په فیمیل کې چې کوم دی اووریز او په میل کې ټیسټس په فیمیل کې اووم چې کوم دی ایگ ریلیز کیږي هغه ته اووم ویل کیږي د اووریز نه او په میل کې چې کوم دی د ټیسټس نه چې کوم سیلز وغیرہ کیږي هغه ته سپرم ویل کیږي په دې کې لیبیم مایجورا دی په دې کې سکروټم موږ تیر ویډیو کې خټر فل خبره کړل دا کا ویډیو تاسو نه کتلې برابر لینک کې لینک ورکم آی بٹن کې نو تاسو دا ویډیو کتل شي یا لاندې دغه کې کامنټ باکس وغیرہ هغه کې ورکوم صحیح شو یا ډسکرپشن کې تاسو بیا کتلی شئ صحیح شو بیا لیبیم ماینورا دنده پارټي لیبیم مایجورا چې کوم دی هغه بهر پارټي یا د یوریترا په فیمیل دغه کې خو په دې کې یوریترا هغه نه دی ورکړی او د نه علاوه ویسټیبیول تاسو کوم ځای کې بلب اف د ویسټیبیولز یا کلایټوریس مې ته خو پیرا یوریترل ګلینډ وغیرہ په دې کې مخامخ نه دي شو شوی یا په دې کې مخامخ ډایګرام وغیرہ نه دی ورکړی خو د په دې کې موجود دي او گریټر ویسټیبیولر ګلینډز وغیرہ په دې کې موجود دي د نه علاوه مطلب کې میمبرینیس یوریترا وغیرہ پینس اینڈ بلب اف د پینسی او گلینس پینسی پروسټیټ ګلینډ او سره پر موږ لیدلو بلبو یوریترل کوپر ګلینډ وغیرہ دا مطلب کې دا میل هغه چې کوم دی د موږ پرون ټول خبره کړو او د فیمیل هغه نن تاسو د چیزونه په دې ویډیو کې وکتل او مزید که بیا تاسو ته کنفیوژن تاسو ماته کامنټ وغیرہ کولای شئ دا د فیمیل ریپروډکټیو سیستم او د مطلب کې د میل ریپروډکټیو سیستم دواړو دغه په کې ډایګرامونه ورکړل دي یو نظر به تاسو د ویډیو سټاپ کړئ او به ګوره په دې باندې زه ټایم نه ضایع کوم
ها memory gland حواله سره خبر رااله چې memory gland د دې کار سره the memory gland is a highly evolved and specialized organ present in pair ها په pair کې موجود او highly evolved او specialized organ دي صحیح شو specialized organ د تول ویل کیږي one on each side of the anterior chest wall مطلب کې په anterior مطلب کې یو سر ته وګوره یو طرف باندې به یو دغه او په بل سر باندې نو دا pair په شکل کې دا موجود دي صحیح شو په chest باندې the organ primary function is to secrete milk د دې organ پهلا کار سره د دې milk secrete کول چې کوم دی د دې ټولو پهلا کار دی thus it is present in both sexes it is well developed in female and rudimentary in males rudimentary مغیره مطلب په دې کې د male په دغه کې د دوی اسکار نشته په female کې د دوی highly developed او toughy مطلب کې سخت وغیره لوندې دغه شوي او براو شوي وندي صحیح شو it is also a vital accessory organ of the female reproductive system. Female reproductive system چې کوم دی vital مطلب کې دا major accessory organ دی صحیح شو د دې نه علاوه اوس په موږ مخې ته فولیکولر فیز د دې فیزونه والا مته فیمیل ریپروډکټیو کم سایکل له دغه په څه فیز باندې په عمل کیږي هغه موږ په دې کې ډیسکس کوو د فولیکولر فیز د ټولو په فولیکولر فیز کې څه کیږي اف اس سټیمولیټ د ډیولپمنٹ اف سیورل فولیکلز ان د اووري په اووري کې دنده مختلف فولیکلز چې کوم دي دا ډیولپ کوي صحیح شو ډیولپمنٹ کار کوي په اووري کې دنده چې کوم وړي ایگز وغیرہ دي دا ډیولپمنٹ کار کوي یوزولي اونلی one of these follicles mature او په دې کې یوزولي چې کوم د ملک ټولې په یو ځای خو نه میچور کیږي په دې کې یو دا میچور شي this dominant follicle produces estrogen او دا dominant مویل هغه شي ته ویل کیږي چې کم مطلب کې زیاده استعمال کراغه یا میچور شي یا غټ شي هغه ته dominant ویل کیږي په دې کې صحیح شو هغه estrogen چې کوم ته پروډوس کوي which cause the endometrium to start to thicker endometrium چې کوم ته امون په دې نه پهل په دغه کې خبر اوم کړه تیر یوټرس کې چې انډومیټریوم اندر چې کوم لیر دی هغه تک شروع شي مطلب کې موټا کېدل شروع شي it also cause the mucus in the cervix to become thinner and more strictly allowing sperm to reach the egg more easily ها د دې بیا مخې ته بل څه کارته چې دا also causes د دې also دا کوز کوي څه کوز کوي دا میوکس وغیرہ په سروکس کې چې کوم دا میوکس کوز هغه کوي جوړي دا و د دې وجه سره چې دا مطلب کې تینر شي او مور سټریکټلی وغیرہ شي چې دا د پدې په ذریعه باندې چې کوم د ایک لا سپم را ورسي شي سو ایزلی چې هغه ته سپم را ورسي حالانکه کنه بیا سپم د دې نه علاوه نشي را رسیدي مطلب په مینس کې به سپم ختم شي خو هغه چې کوم د زموږ سره فولیکولر فیز او دا اوس موږ سره اوولیشن فیز هم ویل کی یا اوولیټری فیز ویل کی یا اوولیشن ویل کیږي دا سیکنډ فیز دی صحیح ده په دې کې ایسټروجن لیول ډیټ هاو بین ګریجولی انکریزینګ پیک مطلب چې دا ګریجولی چې کوم دا انکریز شي خپل پیک ته ایسټروجن لیول چې کوم دی دا ورسي په اوولیشن فیز کې دا ال ایچ لیول انکریز ریپیډلی ډے 12 onwards triggering the release of the egg from the rapent follicles which usually occur 36 hours after the onset of the LH surge. LH surge ویل کېږي پوره پیک ته چې مطلب کې دا یو شی خپل لیول ته خپل دغه ته رسیدلی صحیح شو پیک ته رسیدلی دا LH لیول انکریز ریپیډلی LH لیول چې کله مطلب کې د خپل ایسټروجن لیول پیک ته ورسېد نو دا بم بیا خپل مطلب کې انکریز کېدل ډایرکټ تیز اچانک ونی شروع شي او دا 12 دنو کې مطلب کې 12 دن په اندر کې په دند چې کوم دی دا به ټریګر کیږي او ریلیز کیږي ایک بار ریلیز کی صحیح شو ایک ریلیز کی ریپنٹ فولیکلز هغه ته ویل کیږي which usually occur او دا یوزولي چې کوم کار دا پدې کیږي غنا پدې کې دا 35 غنټو کې دند دا کار کیږي او ال ایچ چې کوم دی ال ایچ کوم هورمون دی غنا د خپل اونسټ ته ورسي صحیح شو اوولیشن فیز کې د نه بعد زموږ سره راځي دریم فیز چې کوم ته لوټیل فیز ویل کېږي په دغه کې ټول عمل چې کوم دی په دې کې مین کار چې کوم دی د دې بیا شروع کېږي صحیح شو دا دریم دغه دی د ټولو پهله چې کوم موږ خبر وکړه فولیکولر فیز دی فولیکولر فیز کې مطلب کې اف اس ایچ لیول چې کوم د خپل پیک ته ورسي او ایکس چې کوم دی هغه دند تیارېدل شروع شي او د نه بل دیم کوم لیول په دې کې بیا ستا ایک پوره میچور شوی او د خپل او د اورینه چې کوم دی ریلیز شي او د لوټیل فیز کې بیا کېږي د لیول اف د اف اس ایچ اینڈ ال ایچ ډیکریزز په دې دریم سټیج کې چې کوم د اف اس ایچ او ال ایچ چې کوم د هورمون دا ډیکریز کېدل شروع شي د ریپچر فولیکل کلوزز او ریپچر چې کوم فولیکلز دي هغه په اووري کې دند چې کوم هغه کلوز کېدل شروع شي ختمېدل شروع شي افټر ریلیزینګ د ایگ چې کله ریلیز
مطلب کې هغه ایګ ریلیز کړه نو دغه کار ختم شو، نو دغه نه بعد بیا هغه کلوز کېدل شروع شي اینڈ فارم کورپس لوتیم او کورپس لوتیم چې کوم دی هغه رغېدل شروع شي ویچ پروډیوسز پروجسټیرون او هغه چې کوم دی کورپس لوتیم څه کوي، کورپس لوتیم جا پروجسټیرون هارمون ریلیز کول شروع کی یا د هغې پروډکشن کار شروع کی. This prepare the endometrium even further او دا چې کوم دی پروجسټیرون دا endometrium چې کوم د یوټرس لیر او هغه نور پریپیر کول شروع کی فردر پاغه باندې کار شروع کی انشورینگ اٹ از سپنجی او دا سپنجی انشور کوي چې دا سپنجی غوندي تیکی اینڈ فل اف نیوټرینټس او د نیوټرینټس نه فلی مطلب کې په دې لاست فیز کې سو ډیٹ فرټیلایزډ ایگ کین امپلانٹ انټو اٹ او فرټیلایز ایگ چې کوم وي هغه په دې کې امپلانٹ شي هغه ته بیا پورا نیوټریشن مطلب کې کم نیوټریشن د هغې ضرورت هغه پورا ملاویږي او تیکی سپنجی مطلب کې ډېر سخت وغیرہ نه سپنجی شایب تغه کې مطلب کې پراپر مخې ته کوي تیاروي. if the egg is not fertilized او په دې صورت باندې مطلب کې دا ارس غشوي دي خو ایګي په هغه ټایم باندې فرټیلایز نشو ایت سپم ملاو نشو چې هغه فرټیلایز شي the corpus luteum start to degenerate and progesterone and estrogen level start to fall. corpus luteum چې کوم د دا به دوباره ډیجنریټ شروع شي مطلب چې دا غي توړ پور به شروع شي یا به ختمېدل واپس شروع شي او د نه علاوه پروجسترون او ایسټروجن لیول چې کوم د دا به واپس پل لاندې طرف ته شروع شي مطلب کې کمیدل به د دوباره شروع شي ځکه هغه ته فرټیلایزیشن د لپاره سپم ملاو نشو فرټیلایز نشو او ایګ به وس چې کوم د هغه اسی ضایع کیږي. د endometrial blood vessel constrict and the endometrium breaks down and is shed as a period menstruation. endometrial blood vessels چې کوم دي دا به constrict شي constrict مطلب تنگ وغیرہ بشي او دا بشي د نه علاوه د چې کوم بلیډینګ وغیرہ چې کوم دی یا endometrium کوم لیر دی هغه به بریک دا غي مطلب کې توړ پوړ به شروع شي او ایز ا پیریډ په ذریعه باندې چې هغه ته موږ منسټریشن هم ویل کیږي مطلب چې دا غي په ذریعه باندې دا د جسم نه بار شي او د دې مطلب کې ایګ وغیرہ به ضایع شي او د دې فیمیل وغیرہ هغه بیا بلیډینګ وغیرہ وشي مطلب چې هغه ته سپم ملاو نشو ایګ فرټیلایز نشو نو بیا خو د کار نه بیا خو بار د جسم نه بار کیږي. The length of the follicular phase can vary between women مطلب کې فولیکولر چې کوم فیز دی کنه د لینث حواله سره کده ډیز حواله سره خبر وای کې په مختلف فیمیل کې مختلفي صحیح مطلب کې بالکل فکس بنئیا however the duration of the luteal phase is fairly constant being 14 days in most women مطلب کې دی کې یو خبره کړل چې most women کې چې کوم د 14 days کېږي خو د دین علاوه دا ضروري نه چې په 14 days دوه خبره ورنګو ار وومن کې و 14 days کې خو زیات تر مطلب کې خبره په دې باندې شوی چې زیات تر چیزونه چې په فیمیل باندې ریسرچ وغیرہ شوی نو کې 14 days راغلي ځکه دوی یو عام خبره کړی نو مطلب کې 14 days کې فولیکولر فیز چې کوم دی دا وشي. the first day of the period is counted as day 1 of the cycle first day چې کوم دی فرست ډے اف پیریډ چې کوم د دو په کاونټ کوي په ډے 1 کې د سایکل چې کوم د پورا سایکل له مطلب د درې فیزونه دي کنه د دې فرست ډے کې دا کاونټ کیږي. د سایکل رنز فرام د فرست ډے اف menstruation to the next first day. menstruation مطلب کې دا کله menstruation وغیرہ وشو بلیډینګ وغیرہ وشو دو فرست ډے پاره کې کاونټ کوي او دا غي نه علاوه چې بیا کله بل menstruation کیږي هغه پوری دو بیا په مینس کې دا گیپ کاونټ کی چې دا وس کم بلیډینګ وشو او نیکسٹ منث چې کم بلیډینګ وغیرہ کیږي د دې په مینس کې دا تومره گیپ ولګي دوم او نورمال چې کم د 28 ډیز خو دو پکې خدا فکس خبره نه دا کړی ته شو. menstrual cycle حواله سره بیا خبره شوی دا اوس چې مونږ کم فیزونه بیان کړو فولیکولر فیز کې د ټولو په څو شو یو ایک چې کم د غم میچور شو مطلب کې یو ایک باندې پورا پروسس وشو او بیا اولیټر فیز کې هغه ایگ ریلیز شو او لیوټیل فیز کې چې کوم د دغه ډیجنریشن وغیرہ شروع شي او پروجسترون او ایسټروجن چې کوم لیول له هغه دوباره کمیدل شروع شي څه شو بیا هغه تصویر دغه دوباره ورکړل چې ایک کم فولیکولر فولیکل ډیولپمنٹ وغیرہ کې مطلب کې ایگ وغیرہ رہیږي اوولیشن په فیز کې بیا هغه ایگ ریلیز شي د نه علاوه کورپس لوټیم فیز کې به کم د هغه چارو طرف کومه بورډري دغه هغه ضایع کېدل شروع شي او بلیډینګ په ذریعه باندې دا بهر د جسم نوزي. فلو فیز په دې کې ورکړل چې 1 5 days چې کوم دا فلو فیز ته مطلب بلیډینګ وغیرہ په دې کې وغیرہ کیږي او د دې علاوه فولیکولر فیز چې کوم دی هغه 5 نه 14 days دی او 14 days نه 28 days پورې لوتیل فیز دی. د menstrual cycle حواله سره پراپر خبر او لیټري فیز هم دته ویل کیږي. صحیح شو نو د امینوالو د زمونږ ویډیو دغه پورې وا امید لرم چې تاسو به د دې ویډیو نه ډېر فائدہ اخیستی. شکریہ تھینک یو.